سلام علیکم جی زمنګ نن دیم پروگرام دی در جماعتي بیا ټول لا غون شي د خیر سره پیسہ تو گوری نہ گوری روڈ چلے علاقہ صحیح تھا تکنا شاو اب رضانہ ویڈیو کی خود خدمت بخار تھا نا وہ ملا شی ہاں ٹول اکم شروع تر اغلی کنا کنا ٹول مخ کر اغلی دی ویش شادی عجیب غصہ والے پل کارو نہ مڑا عجیب نہ پیش الگ سنگ جترا شربت نہ ہو رہا جی جی در الوڑوں شہباد تکنا شاہ ماشاء اللہ خدمت مقام منگلا مرا کئی برابر گوڑے شربت دے جی درکما دا والے پکیلا چار اڑی لگا تھا ظالم شرگان اچھے جوڑے تو ہاں ماشاء اللہ بل پروگرام کی لیٹر آگے ماشاء اللہ خبر دے دس روپیہ تو گر گیا خراب
دراغه بعد از اون سبلامو کوم دره خیر خیر نه بتو چې واړه به اوخري دې خبره واړه نو واګه نه کوي نوې د ستدار کله دغه ته وای وکړه ورته شې سنې نه جانا هغه هدا څنګه څنګه مخره یې ماشاءالله وسه پروګرامونه برابر دي دغه تم اورډر غلی جی جی نه تا وکي وځره ول یاره خبره وره دا جی یلکه داری شیره تو کلاو کا ماشاءالله نه نه سید سید ابن خوځه دا بندا بل جو اج کې دوه لانی دا ور نه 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 پټ قران نشي یلکه په خوله قران نشي علاکه که استاله کوي او ته ګوري استاله ګوګان کوي خبر اورا ولا خالي سري ولا دي يارا اجين دي دي اي زانا الله دې کړي يارا بس ادا کا څنګه چې دغه څنګه دي پخلی ماشاءالله ما یاره ماشاءالله خبر صحیح ده بس یاره روزم ما دغه ولې پته لګی ما دې پخلی کو دا څنګه ما پخلی ته پوښي غوي دا متا خو استلی دي نو اوس هغه پتا به حساب دي